بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې به خبرې وکړو په وینډوز ټو گو باندې. نمبر 1 تاسو یو څه پیژنئ کنه لایو انسټالیشن کړی مو دی چې موږ سره یو لایو ایمیج وي د وینډوز 10 یا د بل کوم اپریټینګ سیستم او بیخي سپک اپریټینګ سیستم وي موږ په یو اس بي بوټ کوو ون ټایم سیز وي چې هلته دی سره لوډ کېږي. صحیح ده اپریټینګ سیستم را لوډ کېږي تاسو په ټربل شوټینګ کوي. د وینډوز ټو گو هم همداسې سیز دی خو دا نسبت هغه ته ډېر فیچرز لري ډېر خوندور سیز دی. ګوره څه کار کوي ځان پوه کړه. اوله یو خبره ده ځان سره یاداش کړه چې وینډوز ټو گو سره لپاره استعمالېږي. وینډوز ټو گو اکچولی د دې لپاره استعمالېږي. ښه اوس به بیا وروسته په خبره کوو چې وینډوز ټو گو به څنګه جوړوو. وینډوز ټو گو معنی دا چې وینډوز آن د گو دا وینډوز ده ځان سره یې ګرځوه. د دې کار چې وي ګوره امیر خان داسې وي دا یو اس بي ده هارډ ډسک دی د نومونې په ډول دا یو اس بي دا ما پلاک کړله او دلته زه وینډوز انسټالیشن کوم. همدا کمپیوټر د څه پر مهال داسې نه چې زه یو اس بي پلاک کړم یو خو داسې چې رپس په واسطه موږ دا یو اس بي بوټیبل کوو بیا ته بل څیز کې انسټالیشن کوو. نه زه د یو اس بي ته انسټالیشن کوم چې یو اس بي کې وینډوز انسټال شي یعنې دا وینډوز د یو اس بي کې وینډوز انسټال شي لکه د کمپیوټر کې چې انسټالوو بیا چې دا یو اس بي ته وباسي او بل کمپیوټر کې پلګ کې نو هلته ته انسټالیشن نه کېږي وینډوز ته رالوډ کېږي دې کې انسټالیشن شوی دی. اصلا د ده استعمال ځای تاته صحیح د استعمال ځای ته وښیم دا دی چې ته کله یو کمپیوټر ته کښېنې ستاسو ارګنایزیشن دی هغه کمپیوټر ته کښېنې هغه ځان ته هر سړي خپل انوایرمنټ را جوړ کړی دی خپل فایلونه دي خپل انوایرمنټ دی لینکس دی پکې چا بل ته کښېنې هغه کې کالي لینکس دی چا بل ته کښېنې هغه کې وینډوز 11 دی ته په وینډوز 11 سره راحتمند نه یې چې بل ته کښېنې هغه وینډوز 11 دی خو ځان ته خپل انوایرمنټ جوړ کړی دی وینډوز 10 دی خو خپل انوایرمنټ دی ته څه کار کوې د یو اس بي کې انسټالیشن کوي هلته چې ورلې کمپیوټر کې د یو اس بي پلګ کې F12 وایي د یو اس بي نه تا ټول وینډوز را لوډ کېږي بس ستا خپل انوایرمنټ دی پروفایل پکچر دی خپل دی دا کوم چې پرسنلایز کې تا عکس بدل کړی فولډر دی خپل دی سیټینګ دی خپل دی ایوریثینګ خپل دی کار کوي دا فایل بس هلته ځان سره ثبتوي دا فایل د یو اس بي کې ثبتېږي ځان سره یو اس بي واخله د دې نه پاسې بل کمپیوټر ته کښېناستې بیا یې پلګ کړه یو اس بي د خپل انوایرمنټ دی پورټیبل انوایرمنټ دی دا اصلي ګوره د دې استعمال دا دی داسې دی پورټیبل انوایرمنټ ځان سره ګرځوه خپل فایلونه هر څه پکې نو چې ته کوم کمپیوټر ته کښېنې په هغه کې چې کوم سیسټم دی پرې نه پوهېږې دا پلګ کوه دی نو وینډوز را لوډ کوه یو خو تا ته خپل راحتمند ټول هغه ستا ټول انوایرمنټ ځان سره رالی راحتمند دی سره بل تا سره ستا خپل فایلونه دي کار وکړه صف کړه هلته چې بل کمپیوټر ته لاړ شه بیا یې را لوډ کړه دې ته وایي وینډوز ټو گو دا د مختلفو سافټویرونو جوړېږي د بلټن چې کوم کنټرول پینل کې دغه آپشن دی وینډوز ټو گو د هغه نه هم جوړېږي د رپس سافټویر نه هم جوړېږي خو رپس به لیټسټ وي 3.20 وایي او ایومي پارټیشن نه هم جوړېږي او قاري صاحب وایي چې ایز اس نه هم جوړېږي مختلف سافټویر نه جوړېږي صحیح ده. یوه خبره بله تاسو به دې باندې اوس به پریکټس کړئ که نه خو ما به پریکټس کړی زه به درته ووایم یو هارډ ډسک دی تاسو ته چا درکړو دا اوس ته یو خبره کوم یو هارډ ډسک تاسو ته چا درکړو درته وایي دې کې انسټالیشن ماته وکړه چې څه وکړه انسټالیشن وکړه نو دا هارډ ډسک خو باید د کمپیوټر کې داخل کړي چې انسټالیشن کوي اوس دې باندې ما پریکټس کړی تاسو دا هارډ ډسک د دې کمپیوټر سره د یو اس بي پورټ له لارې کنیکټ کړئ او بیا وینډو یو اس بي بوټیبل کړئ د بل طرف نه او هلته لاړ شئ ځینې کمپیوټر کې دا ډرایبونه هلته راجګوي دا ایکسټرنل چې دا بل کنیکټ دی او ځینې کې نه راجګوي که یې راجګم کې ته پکې انسټالیشن نشي کولی دې باندې لږ سرچ وکړئ ښه دا د آی ټریپل ای قانون دی چې د یو اس بي پورټ له لارې انسټالیشن نه کېږي معنا دا داسې نه چې د یو اس بي له لارې یو اس بي پلګ کړي او هلته انسټالیشن نه کړي ستا کمپیوټر ته انسټالیشن کېږي ګوره یو اس بي دې پلګ کړله د دې نه خو ته انسټالیشن کړې که نه بل څه شي دی کړې نو دا بل چې تا کوم هارډ ډسک پلګ کړی د یو اس بي پورټ له لارې دې مې تاسو پریکټس کړی دا الاؤډ دی دا نه کېږي دا به ته حتما د کمپیوټر داخل کې چې کوم ساړه انټرفیس دی هماغه سره به یې کنیکټ کړې هلته به داخل ته وړي دې ستا کمپیوټر به خلاصې دې نه به دا خپل هارډ ډسک وباسي دا هارډ ډسک به پلګ کې بیا به انسټالیشن کوي د یو اس بي پورټ له لارې انسټالیشن بل ډیوایس ته هلته انلاین نه کېږي په دې مې ذهن خلاص شو نو څنګه یې ورته کوې صحیح ده که نه خبره ده نو تا ته به خلک وایي چې ولې راوتلې نو ته به ورته بیا وایې چې داسې راوتلم ښه خبره داسې ده چې ته بیا داسې کار کوې چې یو اس بي پورټ له لارې دا کار نه کېږي نو ته بیا داسې کار کوې چې د ملګري هارډ ډسک به پلګ کړي او د وینډوز ټو گو له لارې به انسټالیشن وکړي خلک وایي دا خلک یې نوم چاته نه وایي بس ویډیوګانې یوټیوب باندې اویلیبل دي چې څنګه ایکسټرنل هارډ ډسک ته ایزي همداسې کمپیوټر کې انسټالیشن وکړه کمپیوټر پلګ کړه همداسې نور ته انسټالیشن وکړه ایسو ایمیج پکار دی او تا سره دا ستا ایکسټرنل هارډ ډسک پکار دی سړي ته انسټالیشن وکړه بیا ته هارډ ډسک واخله هغه به بیا لکه کمپیوټر دی هغه بیخي ډاون دی ته ورته انسټالیشن وکړه بیا ته بیا هغه څه وکړي خپل کمپیوټر کې هارډ ډسک واچوي انسټالیشن به وکړي خو دا ګوره وینډوز ټو گو انسټالیشن دی هغه ته به کار کوي مشکل نشته هغه ته به کار به کوي ښه صحیح خو ګوره
دا تاسو کور نیوز پښو او ماته بل څه حتما راوړی چې هغه دا تاسو به کور نیوز پدا شي چې what are the limitation of Windows to go the Windows to go limitations یو limitation به تاسو وایم چې دې سره به recovery environment نه وي ځینې نور مشکلات هم ډیر زیات لري نو دا خو صاحبہ کته دا هارد ډیسک انسټالیشن د دې لپاره کې چې بل صاحب کمپیوټر کې داخل کې به پواچي به Windows to go آپشن نه دی ځکه دا لیمیټیشن لري او دې لیمیټیشن نه خبرې د سیزن کې یو اس بي کې فلاش کې پن ډرایو کې ځان سره کې چې نه پورټیبل انوایرنمنت هر ځای کې ځان سره وی وګرځي به صحیح دی تاسو کورنۍ وظیفه چې شوا چې د Windows to go لیمیټیشن شي دي نو ادي Windows دغه ادي Windows دا خو یو څه لیمیټیشن شته نو اوس به Windows to go کریټ کوم څه اس بي د زموږ قسم Windows لا اوس براشم د کنټرول پینل کې چې کوم صاحب دی نه پوهېږم که نه چې یا د سیز اپډیټ نه دی دا کوم چې Windows to go دی دا خو ما په ډېر سرچ وکړو دلته چې زه راشم که نه کله یو اس بي راځي کې ګوره زه سرچینګ کې د اس بي بوزه راځي کې سوري وي could not find a list of connected USB drives searching for device لا سرچینګ کوي راځي که نه یار دلته زه ماته وایي دا ستا یو اس بي چې ده که نه وایي دا سټنډرډ ته جوړه نه ده وایي دا یو اس بي لږه پخوانی ده لیټسټ یو اس بي وایي راواخله ماته وایي صحیح شوه ټول خپل ټیسټینګ نو دا اکثره وخت دغه مشکلات ورکوي ښه دا به سرچینګ کوي چې دا صاحب سرچینګ وکړي او دا یو اس بي راجي کړي نو یو اس بي راجي کړه که نه دا زما دا یو اس بي د 2 جی بي دا چې زه انتخاب کوم ګوره نیکسټ نه کېږي وایي this is a removable drive and isn't compatible with Windows to go دا وایي لیټسټ نه ده وایي د ریکوایرمنټ سپیسیفیکیشن نه پوره کوي دا یو اس بي ښیي دا یو اس بي ښیي دا یو اس بي وایي دا نه پوره کوي نو زه به ورته وایم صحیح ده یار خو دې نه هم کېږي زه ورته وایم زه بیخي تا باندې دا third party software به استعمال کوم رپس به استعمال کوم چې شي زه به رپس ته راشم خو یاد ساتئ چې رپس به تاسو سره لیټسټ رپس وي ښه دلته هغه تاسو به دا اپشن اوسه پر دې زړو رپس کې نه کتلی تاسو سره 8.0 دی ښه 3 پوینټ کې لږ زوړ دی زه به راشم دا لیټسټ به راواخلم صحیح ده دې کې دا اپشن شته نو خو تاسو رپس استعمال کړی دی نو چې مې وکړل اپډیټ مې چیک کو کسان سره مې وکړل ګوره دا 2 جی بي دلته براشم ایمیج به ورته واخلم ایمیج خو به ورته ښیې که نه Windows 10 د Windows 10 دپاره Windows to go جوړوم جی پی ټي جوړئ که ایم بي آر جی پی ټي دپاره او د یو ایف آی نن سی ایس ایم دپاره دی سیسټم خو پېژنئ که نه compatibility supported module انتخاب شو اوس که دې وخت کې زه سټارټ وکړم که نه دا به دې دغه به متزه انټیفیس کوم سټارټ واخلم نو ډایرکټ دا یو اس بي بوټیبل کېږي زه خو Windows to go کوم چې انسټالیشن وکړي او دا بوټیبل زر کېږي دا انسټالیشن لږ وخت نیسي ښه نو دلته به راشي ګوره دلته څه لیکلي دي ایمیج اپشن کې څه لیکلي سټنډرډ وینډوز انسټالیشن دا یو اس بي بوټ کېږي بیا به ته انسټالیشن کوې ته نه داسې نه کوم Windows to go جوړوم دلته داسې کار وکړه دې سړي ته انسټالیشن شروع کړه همداسې کې پرېږده دا یو اس بي انسټالیشن وشي نو دا به ما له ډېر خط پرېوځي وایي صحیح ده سټارټ به واخله همدغه خبره ده ګوره دلته اوس کار څه کېږي چې ته څه کوې که نه دا بوټیبل جوړوي نو هغې نه خو بیا ته هلته الریډي انسټالیشن کوې که نه دلته خو اوس انسټالیشن کېږي نو صرف هم انسټالیشن وکړم 4 شپېته کې که شپږ اتیا کې 4 شپېته کې دلته وګوره وایي کوم یو د انټرپرایز پروفیشنل ورته مې انټرپرایز وکړه په 4 شپېته بیټه کې وایي هر څه ډیلیټ کړم اوس ډیلیټینګ پارټیشن کلوزینګ فارمیټینګ انټرفیس دې ته به لږ ساعت کښېني دا اول څو پروسې لږ ډېرې کېږي نور بیا ډېر وخت اخلي بس بیا طریقه سره چې دا کله کمپلیټ شو یو اس بي به وباسي پلګ کوه F12 وهه یو اس بي او انسټول به هغه انوایرمنټ به ترا جوړ شي ریل وینډوز بل کمپیوټر کې پلګ کړي وینډوز بل کمپیوټر کې دې ته وایي Windows to go نو د لایو انسټالیشن او د Windows to go تر منځ کوم فرق پوه شوئ که نه دا پوره کمپلیټ اپریټینګ سیسټم دی ځان سې ګرځوه ښه خوند ترې اخله ښه دې نه وروسته ګوره قاري صاحب دې ځای پورې اسان دی ښه قاري صاحب یې کوله دې ځای پورې اسان دی ښه د دې نه اخوا بیا دا لږ وخت نیسي 0.1 دا سلو ته باید ورسېږي صحیح ده نو دا که تاسو راتلونکي ساعت له ځان سره یو اس بي بوټیبل دغه Windows to go جوړه راوړئ نو زه بیا په عملي کار وم نور خلکو ته وښیم صحیح ده ملګرو ته